زما ترزنا شمشیر زنا با همت پلارا بیرغ نخان شمله د هسکا تر قیامت پلارا دغه خواږه اوږده قصه شپه تر سهاره وکه ماته زما د ازادۍ قصه له سره وکه خوښ شئ چې دا لوی احمد شاه دی که خوشحال غږیږي میر زمان خان سید اکبر خان که سید جمال غږیږي وایي چې موږ تر شا نه توپو نه جازونه پرېښي موږ په میراث کې کتابونه تاریخونه پرېښي نه چا په سوال نه چا سوغات کې ازادي راکړې نه چا خیرات نه چا زکات کې ازادي راکړې دا په خپل کور کې لاس تر ځینې مېلمانه څه کو دا په خپل کور کې لاس تر ځینې مېلمانه څه کوم زه ګوپي سر یو شلغم سرې پښتانه څه کوم دا په خپل کور کې لاس تر ځینې مېلمانه څه کوم زه ګوپي سر یو شلغم سرې پښتانه څه کوم څه مې موندلي دي څو نور مې وفادار په کار دي ګرځم مرګرو څو سړي رانه د کار په کار دي دې خار لسم څرې ګرېوان ته تار اوستنه کوم زه اوس په خپو ولاړ یم زه د ځان پوښتنه کوم د دې هېواد جغرافیا و تر سستانه پورې کوټه چمن او تر خوشالګړو بلوچستانه پورې شاید چې بیا د ازادۍ کوم خار کې شور غږیږي ښکارېږي نه خو په سینه کې مې یو اور بلیږي ستا پر ګولو ویشتې ټټر بلا بلا واخلم پر ازادۍ مات شوي سر بلا دې بیا واخلم ملالۍ ډېرې دي خو ستا هغه ټپه ګرانه ده بې له ټوپکه پر دا ملک کې ګزاره ګرانه ده او زه دې خفه یم خو چې ټنډ د لالي سمه وي چې ازادي وي او له سیال سره سیالي سمه وي همدومره بس نور څه ویلو ته حاجت نشته دی پر مخ د ځمکې له دې پورته بل نعمت نشته دی نمزالی عمر په ټپو او یا قربان تېروم نمزالی عمر په ټپو او یا قربان تېروم زه لږ په ځان ژاړم او زه د خپل ګرېوال لمدوم تشه حجره څه کړم ستار منګی یاران نشته دی سګ وچکالي ده لل مې نه کړو باران نشته دی ما وکړلې ما خپل فصل په تاوان ورېبدو پوره مې نه کړلو ما خپل ارمان ورېبدو او د خېټې غم دی مجبوري د ملازان رسوم سحر وختي د مزدورانو چوک ته ځان رسوم ګوندې پیدا کړم مزدوري خار لا دې شور لزما سوی مور د چخالي لاسونه پورته شم او نن شراتلم مکای ویل په کور کې وډه نشته دی د کم کای تبا دا وړیا او نور خواړه نشته دی دا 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 ما وشلې دا کم کای زما لغه مم رشوه د وی مړې خېټ ډوډا پته مته مم رشوه چې د خوارانو و ګلوتو اه پیان ناوري توکان دې دا غوګونه بازان ناوري په خوا لم دی وی اوس خبرګو کې وب نشته دی دا سرونه کاڼي دي دې سترګو کې وب نشته دی زه وصف نه لرم له شاره ته نارې نه وهي څوک پاتې نه دي زما پر غم مې نغارې نه وهي زه اوس کوڼ شوی یم غوږو ته مې جرس نه رسي غم دومره سخت کړه چې دا غم راباندې وس نه رسي